تچمان نرخصت او تخفي زبطات تاتغورم په باچا خان لیبرری کوټ کې د نوموړي کالم نگار دانشور شاعر او د هنګو پولیس ټریننګ سنټر د کمانډر ډاکټر فسیودین اشرف د ډومبنی شعري مجموعه د جنون چپی نومي کتاب د مخکتن یو درنا دستوره خاغلی سلیم راز په صدارت کې ترسره شوه. په دې موقع د خیبر پختونخوا د پولیس اډیشنل آی جی پی خاغلی سید اختر علی شاه او د کوټ ډی آی جی پولیس خاغلی اول خان مشران میلمانه وو. د کوټ ډی آی جی پولیس خاغلی اول خان صاحب د پښتو د شاعرانو او ادیبانو په اهمیت رڼا واچوله او د ډاکټر فصیح الدین اشرف په پېښورانه جون او د لیک او تخلیق په اړه خپل تاثرات په دې ټکو کې سرګن کړل. شاعران او ادیبان د معاشري او قیمتي سرمایه وي. دا هغه خلک دي چې دی د معاشري په تار چلاو ډېر ګهرای سمجھسي او بیا د احساسات دی په تحریر په شکل کې راولي او دا تحریر بیا د معاشري او قیمتي سرمایه وي. سره پر چې ډاکټر فصیح الدین صاحب زما تعلق دی د دې شاعري زما خوخه ډېره زیاته ده. هغه ډېر پهلو دي. یو پهلو دا دی چې په هغې کې ده د پښتون قوم چې کوم هغه درد دی هغه د هغې نشاندهي کړې ده. د جنون چپی نومي کتاب لیکوال نوموړی شاعر محقق او د هنګو پولیس ټریننګ سنټر کمانډر خاغلی فسیودین اشرف په خپل خطاب کې د ټولو راغلو شاعرانو او ادیبانو مننه وکړه او د خپل ادبي سفر په اړه یې وویل. زه به تاسو ته دا ووایم چې زما بچپن کې به ما شعرونه لیکل خو زما پلار باندې ما کوم مضمون لیکلی دی الله دې وخښي نو هغې به و داسې عملي زندګۍ سره کار او دا خیالي او تصوراتي خلک ډېر نه و. هغه عبدالقیوم بیدار صاحب د تخبه مشهور شاعر و نو هغه به زما هغه شعرونو کې اصلاح وکړه د تخلص کوثر م هغوی ما راکړو ویداره چې په څلورم پنځم کې وم چې دا قصې مې کولې. د دستوري مشر میلما او د خیبر پختونخوا پولیس اډیشنل آی جی پی محترم سید اختر علی شاه په خپل خطاب کې وویل چې شاعران ادیبان د ملک او قوم یوه قیمتي سرمایه وي او د کتاب د خالق ادبی او پېښورانه خدماتو ستاینه وکړه. ادیبانو شاعرانو او دانشمندو د علم او ادب دلته زلدین کی ستوري ناشتي او تاسو په وړاندې خبرې کول همدا شتي لکه نورتا دیو خیر صبر شي ډاکټر فصیح صاحب ته مې زستا دلته ډی ټی ای جی اس دی آی جی اس دی چیف سیکریټری اند وی وانو تم لاړ شو ورته لاښ زستا دا غی نه متاثر کی زستا قدر قوم استاد دی د کلام وجه استاد علم استاد پوهه پوهه په دستوره کې د پولیس د افسرانو نه علاوه د پښتونخوا د مختلفو سیمو شاعرانو او ادیبانو په ګڼ تعداد کې ګډون وکړو. حیات اقبال، حیات، دلبر نیوز، باچا خان لیبرری.